زبل ارشم سعيده مره لار بشو موبايل بتاعته بليز ها هذا موتورسيكل بزبو زمان ها شارزا عندها غطا دا هنزلاله بيوسم دا ولا ميسر اكتبال نداخو بيكارة دي مرا مال بيتو ولا بيتو ميسو قارة نزا زبل ارشم سعيده لا ولي ته چرته ځې؟ بازار. زه خو بازار ته نه ځم. زه اوس ځم دېرې ته. ته راسره ځې؟ مڼه ما سره ځم.